بلغم نه بغیر ټوخي د پاره یو بهترینه کورنۍ دوايي چې د هغې متبادل په دنیا کې نشته. ښې دوايانې به استعمال کړي چې کله ناکامیابه شي نو د هغې نه پس دا استعمالولی شي. کله چې د چا مسله د کال خواوشا نه وي نو دغه دوايي بې درېغه صحیح استعمالولی شي. د داسې دوايانو ټوټکو هیڅ قسمه نقصان هم نشته. په دې کې دننه 2-3 اجزا دي، هغه ځان سره نوټ کړئ. پیلنې د ناشونی پښتو کې ناشونه وي، اصلي لاسوړه وي. د لاسوړي پاڼې چې کوم دی هغه به 50 ګرام راواخلئ او سوم به هم 50 ګرام راوالی. د لاسوړي پاڼې به په یو کړیچي کې داسې پخې کړئ چې نیمې پخې وي او نیمې داسې سوځېدلې سایډ ته ورسي او نیمې پاتې شي. دې ته موږ بریان وایو. دغه جدا کېښودې شوې، جدا میده شوې. دغه شانتې کله چې سوم 50 ګرام میده شو نو 25 ګرام به دغه لاسوړي د پوډرو سره همداسې واچوئ. دغه 25 ګرام چې دی دا هم په یو کړیچي کې بریان کوي. بریان دې ته وایي چې تاسو په کړیچي کې په اور باندې ایښودئ او هغې کې دا واچوئ او په یو چمچ باندې دا لړئ چې دا خپل رنګ هم بدل کړي، دا داسې پخه شي، داسې لږ وسوځي، دې ته بریان وي. نو په دې کې 2 اجزا دي، خو هغه بیا په قسمونو کې 3 شو. لکه 50 ګرام د لاسوړي پاڼې، 25 ګرام سوم داسې میده شوي دي خالص، او 25 ګرام سوم چې دی هغه بریان شوي دي په کړیچي کې. صحیح ده. دغه ټول چې کله بیا میکس شي نو دې کې دومره شاته چول غواړي چې د دې نه داسې ماجون جوړ شي، نه اوبه شکل کې وي او نه ډېر زیات ټینګ وي. هر ګنټه بعد د اوبو سره د دې استعمال یا داسې هم خوړی شي. څومره چې دا څوک خوري او دا لږ تیریږي نو د دې سره بلغم روجتیږي او کالیکانسی په شانتې ختمیږي. کالیکانسی هغه دا چې د انسان ته په جمی کې د شپې د سملاستو د 9 بجو نه واله د شپې 2 بجو پورې په دې باندې د ټوخي دوره راځي. د دې وسره ساه هم بندېږي او خلک دې ته دمه هم وایي. خو دې کې د انسان بلغم نه راجدا کېږي. کله چې د انسان وټوخېږي او د بلغم لږ هم ذره راوچت شو راووته نو د ټوخۍ بس شي. د دغې کالیکانسي یو بل ټایم کې هم علامات ډېر سیوا کېږي چې دغه انسان کله سحر یا په نیمه شپه کې د کمرې نه راوځي او د وجود لږ یخ شي، یعنې د باندې لږ یخ باد په پوزه مخ باندې ولګي نو دغلته د ټوخۍ شروع شي. د کالیکانسي پریز چې هغه ډېر زیات ضروري کوم شیز کې چې ریشه وي هغه دیلنۍ خلکه کیله، د مهو دال، وریجه، ماسته شملې، د پیو پیروی یا پی چې کله د هغې نه پیروی نه لر شوی، پی چې ګرم شوي نه د هغې نه پیروی لر شوي نه نو دغه پریز دی له پکاري. ورسره پراټه، څوک چې پراټې استعمالوي د به کالیکانسي نه ټیکېږي، څوک چې چاول استعمالوي د هغه به کالیکانسي نه ټیکېږي. نو په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د نوي ټاپک سره بیا راځم. په الحال الله